حضرت علی رضی الله عنه څومره لوی سړی دی، یو سړی د بار نه راغی دی نه پیژن چې دا څوک دی. نو تپوس یې ته ته څوک یې؟ من انت؟ حضرت علی صاحب ته ته څوک یې؟ پکار دا و چې ورته وی چې زه د نبي علیه السلام زوم یم، پکار دا و چې وی د هغه د تره زوی یم. فاتح خیبر دی، رکوټې سړی نه دی. حضور پاک د ده په حق کې د جنتیت اعلان کړی دی، او باب العلم یې ورته ویلی دی چې علي صاحب د علم دروازه ده، انا مدینة العلم وعلی بابها. او د حضور دی ونه وی چې د حضرت حسن او حسین پلار یم، دی ونه وی چې د بی بی فاطمې خاوند یم. وی ته څوک یې؟ من انت؟ ته څوک یې؟ او ته څه وی؟ ما انا الا رجل من المسلمین. وی زه یو نو بل څه نه یم، د مسلمانانو کې یو سړی یم، بس یو عام مسلمان یم. عاجزی الله ته خوښه ده، په عاجزۍ الله خوشحالېږي، په کبر الله خفه کېږي. لا تمشي في الارض مرحا انك لن تخرق الارض ولن تبلغ الجبال طولا. وی چې په لاره ځې نو خپې د کبرجنو په شانتې موړه، کبر باندې مه ګرځه. څه به وکړې؟ نه دا ځمکه شلولی شي چې په وردن نه شي، د خدای ځمکه نه شي شلولی، او نه دا سر اوچتولی شي د اسمان ته ورسې. حضرت لقمان چې خپل بچی ته نصیحت کوي، نو یو نصیحت ورته دا کوي چې بچې ګورې په ځمکه به د کبر تلل نه کې، په اسانه او په نرمه طریقه په دې ځمکه ګرځه، لویي به ځان کې نه پیدا کې، عاجزي په ځان کې پیدا کې. نو په عاجزۍ الله خوشحالېږي. څومره چې الله انسان کمال ته رسوي، ګورې په عاجزۍ رسوي، په کبر کمال ته نشي رسېدی. زمونږ د دارالعلوم دیوبند چې کوم بانی مبانی دی او د ټولو استاد دی مشر، مولانا قاسم نانوتوي رحمت الله علیه، ډېر لوی سړی و. نو د دارالعلوم دیوبند بنیاد دی ښودی دی، دی د شاه عبدالغني رحمه الله شاګردو. نن سبا د دارالعلوم دیوبند نه څومره چینې روانې دي، د دنیا ګوټ ګوټ کې په لکونو شاګردان دي دارالعلوم دیوبند، او دا په لکونو مدرسې چې څومره د دنیا په ګوټ ګوټ کې دي، دا ټولې مدرسې د دارالعلوم دیوبند په نقشه روانې دي، او ټولو کې دارالعلوم دیوبند شاګردان د شاګردانو شاګردان د شاګردانو شاګردان لګیایي درسونه کوي. د دې ټولو ثواب به مولانا قاسم نانوتوي رحمه الله ته رسېږي. لوی سړی قسم. او علم اوهو د علم غر و غر چې خدای پاک دله کم علم ورکړی، د دې له اندازه ولګوې چې کله د دارالعلوم دیوبند بنیاد ښوده، ځمکه ورته چا وقف کړه، دشت و بیابان ځمکه، هغه وخت چا په ځمکو څه کول؟ نو خوب بینې خوب، د دواړو جهانو مبارک سردار په خوب کې ولید. قاسم ولې په سوچ او په فکر کې پروت دی؟ وی حضرت د مدرسې بنیاد اکدم، او په دې سوچ کې پروت ما چې دا آبادی څنګه وکم، د طالبانو د رهایش د اوسېدو کوټې کم ځای جوړې کم، لنګر کم ځای جوړ کم طالبانو لا، او دارالحدیث چې ستاسو د احادیثو درس پکې کېږي هغه په کم ځای کې جوړ کم، او جمعات په کم ځای کې جوړ کم چې مونځ پکې کېږي. حضرت په دې سوچ کې پروت یم، په دې فکر کې. د دواړو جهانو مبارک سردار ورته فرمایي وی راځه چې زه درته نقشه واچوم، په دې نقشه دارالعلوم جوړ کا. اوس دی خوب یې نه، نبی علیہ السلام ته مخکې شو، مولانا قاسم نانوتوي رحمه الله ورپسې شو. حضور پاک سره خپله کونټۍ د چوکه مبارکه او په هغې ورته کرښې راښکې، دلته به دیوال وی، دلته به دیوال وی، او د دې کرښو دننه به دارالحدیث جوړ کړي چې کوم دی احادیث تللېږي، او د دې کرښو دننه به جومات جوړ کړي، او د دې لاندې به لنګر دی، او دلته طالبانو د کوټو دی. مکمل نقشه ورته نبی کریم صلی الله علیه وسلم واچوله په خوب کې، کرښې راښکې. او لا عجیبه ناشنا دا ده چې وی نبی علیہ السلام خپې بلې خپې روان او زه ورپسې روان یم. دی راپاسېد د خوب نه، چې راپاسېد اوس په دې سوچ کې چې ما ته خو نبی علیہ السلام نقشه واچوله، خوب خو بندوي نه نو، ولېږه دې ځای ته ورځم چې دا نقشه رانه یېره نه شي.
چې هغې راته څنګه فرمایلي چې اقسې دیوالونه ووام چې هغه ځای ته ورغې د حضور پاک د هغه کونټۍ مبارکې کرښې هم پرتې وې او د هغې د خپو د قدمونو نشانونه هم پراته دومره لوی سړی. زه کله ویم چې د کمې مدرسې بنیاد د دواړو جهانو سردار کېږي هغې نه به خیر نه خورېږي. د کمو طالبانو د کمرو بنیاد چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم کېږي هغې نه به خیر نه خورېږي. دارالعلوم دیوبند د هغې نه خدای ډېر لوی خیر خور کړی انتهایی لوی. په مدینه منوره کې یو لوی عالم عربي و نو خلق ور سره ډېر ناست و. ما یو دوه شاګردانو هغې له مې تپوس وکړه دا څوک دی؟ وایي دا زمونږ استاد دی او سپین ګیرې غټه سپینه ګیرې وه ښکلې مزېداره. نو زه ور نږدې شوم یاره زه ور نږدې کېږم چې د حدیثو اجازت ترې وغواړم. ستاسو استاد دی او سپین ګیرې دی او ډېر لوی سړی دی زه به ور نږدې شم چې زه د ده نه د حدیثو اجازت وغواړم. نو چې زه ور سره کېناستم ما ته معلومات اخیستل. مې حضرت تاسو حدیث چا نه ویلی دی؟ وی زما فلان کې استاد یو عربي استاد یې راته وښوي هغه زما استاد دی. مې حضرت د هغه استاد څوک دی؟ وی هغه په ستاسو په انډیا کې د شیخ الهند مولانا محمود الحسن رحمه الله شاګرد. بس ما غږ بیا ونه کړ. مې سند دی زمونږ دیوبند ته رسېدلی. مې شکر دا سند زمونږ شته. زمونږ استاد مولانا عبدالحق صاحب دی رحمه الله د دارالعلوم حقاني شیخ الحدیث او بانی او د هغه استاد مولانا حسین احمد مدني صاحب او د هغه استاد شیخ الهند صاحب دی. ما یې ګوره عربو کې لوی شیوخ دا د دارالعلوم دیوبند شاګردان دي په افغانستان کې پاکستان کې بنگلادیش کې او دارنګې دا نور ملکونه چې څومره دي برما ده او که دا نور علاقې دي دا ټولو کې اکثریت د دارالعلوم دیوبند بچي دي. نن په دنیا کې ګوره څومره د دین کار چې کېږي. دا تبلیغي حضرات مولانا الیاس صاحب رحمت الله علیه الله ته څونه کار واغشت د هغه استاد شیخ الهند صاحب او د شیخ الهند صاحب استاد مولانا قاسم نانوتوي رحمت الله علیه. نو دومره لوی سړی دی عجزي څونه ده عجزۍ ته یې ګوره. یو ځل یو په هندستان کې یو کلی شاهجهانپور به یې ورته وي هغې کې به کال په کال د دې غیر مذهب او د مسلمانانو په منځ کې باسونه کېدل. هندوان به هم راغونډ شو سیکان به مو مسلمانان به مو انګریزان به مو. نو د هغې علاقې خلکو مشوره وکړه چې دې ځل لمونږ د باس له او د تقریر له او د مناظرې له څوک راغواړو. ټولو په دې فیصله وکړه چې مولانا قاسم نانوتوي رحمت الله علیه راغواړو. لوی سړی دی او لوی علم خدای ورکړی دی دا مناظره به دې وکړي. نو مولانا قاسم نانوتوي رحمت الله علیه پسې د هغې علاقې عالمان رالل. وی صاحب سخ کال موږ هندوانو سیکانو سره د خپل اسلام په مطابق چې کم باس کوو او د اسلام هغه حقانیت ورته ښکاره کوو نو د هغې دپاره موږ د ټولو علماو سته انتخاب کړی دی. نابته کې وی ورځ هم کومه مقرر کړې ده وی په پلانکۍ میاشت کې پلانکۍ ورځ وی ډېره ښه ده. زه به د هغې نه یو ورځ مخکې درځم چې کم تاریخ ستاسو دی د هغې نه به یو ورځ مخکې درځم شاهجهانپور ته چې هغه تاریخ راورسېد د هغې نه یو ورځ مخکې خلک رالل ریلګاډي ته ریلګاډي کې به درځم ټرین کې خلک ریلګاډي په د شاهجهانپور چې کم ریلوے سټیشن دی د دنیا عالمان او مسلمانان او طالبان دا راغلي دي او لوی استقبال دی چې مولانا قاسم نانوتوي رحمت الله علیه به راځي او د هغې استقبال به کوو. لوی عالم دی. دی چې کله په ریلګاډي کې را روان شوی دی سوچ یې کړی دی چې دا خو به ټول خلک زما استقبال له راغلي عالمان به هم راغلي هغه ته پته وه دا خو به زما په زړه کې زه دومره لوی سړی یم چې دومره مولیان دی زما استقبال وکړي او بیا چې استقبال کوي نو چغې به وایي زنده‌باد او زنده‌باد زنده‌باد. یاره دا خو را باندې ښه نه لګي قاسمه دومره لوی سړی خو نه دومره لوی سړی نو د هغې ریلوے سټیشن نه مخکې بل ریلوے سټیشن راته 15 کیلومیټره د هغې او د دې منځ کې فرق و نو دی په هغه ریلوے سټیشن باندې کوشو د هغې نه مخکې کوشو. ریلګاډی چې کله ورسېد نو خلکو ډبې کتلې دی پکې نشته یو ډبې ګوري بله ډبې ګوري لوی استقبال دی او بینرې دی او زنده‌باد چغې دي
چې وی کتل دی پکې نشته. هلکه حضرت رانغی پریشان دي چې دا خود نه ټیلیفون شته، هغه زمانه خو د ټیلیفونونو نه وه، او نو اوس مونږ تلی شو چې هغه پسې طلب وکړو چې حضرت تا خو مونږ سره وعده کړې وه، سالم ستا د مناظرې نمبر ایښی دی، او دا کتر او نه رسېدی، خو د هندوان او سیکانو دا ټول خلک به راپورې خاندي چې مولام پټ شو. مولانا قاسم صاحب چې په هغه بل ریلوې سټیشن کو شوی دی نو پیاده را روان شوی دی چې دا خلک ستړي شي او دوی خپلو کورونو ته لاړ شي، نو چې کم مولا صاحب زه غوښتم نو زه به لاړ شم د هغه کور ته بیټک ته به ور داخل شم چې نه ما ته څوک د زندهباد چغه ووایي، نه زما څوک استقبال وکړي چې زما په زړه کې هغه لویي پیدا نه کړي، دومره لوی سړی خو نه یم چې دا دنیا خلک دې زما استقبال کوي. نو لاره کې یو خوړ په خوړ پیاده مزل را روان دی غریب، خوړ کې چې راځي نه خوړ کې اوبه ډېرې وې، نو د پنسي اوچتې کړې وې، خو بیا هم دا پرتوب ته لون شو، کمیس یې اوچت که او پرتوب ته لون شو. نو د خوړ نه چې کله پورې وته نو اوس په دې سوچ کې دی چې دا پرتوب خو د مالان دی، د خټم شو لوندم شو، دا به انزل غواړي او دا به اوچولم غواړي، نو که دا خو انزل خو آسان دي، دا اوبو کې به یې غوپه کم، خو که دا زه اوچولو ته انتظار کوم نو دا خو بیا د ما باندې شپه راځي او خلک مې هلته په تمه دی، غیب هم پریشانئ. نو دا چلی وکړه چې لنګ یې وواو او هغه خپل پرتوګ یې راواغېسته چې کم لوند او د خټو شوی هغه یې ووینځه او کونټه یې ورسره وه چې زه په لاره به دا پرتوګ په دې کونټه کې ورکمه او په دې اوږه د پاسه به اوچت ونیسم نو هوا به یې وی او نور به پرې لګي نو په دې به وچي. الله اکبر، فقیرانه شان دی. سړی کم سړی دی؟ د شیوخو د مفسرینو د محدثینو استاد، هغه سړی چې حضور پاک ورته نقشه اچوي، د علم لوی غر او لکه د ملنګانو غوندې هغه خپل پرتوګې په کونټه کې ورکه او کونټه یې په اوږه نیولې ده او نور ته یې نیولې ده او لنګ یې والې دی او غریب روان دی. خلک عالمان راغلي دي په ټیشن کې وګرځېدل، پیدا یې نه کړه، اوټلو کې ورپسې ګورې هسې نه اوټکېته مخکې راغلي بل ګاډي کې، په اوټلو کې نشته. مولانا قاسم نانوتوي رحمت الله علیه چې څنګه راغی نو ستړی و، یاره چې اوس ورځمه دا خلک به لا پوره نی خوارو، خامخا به لارو کې ولاړي، راشي هوټل ته لاړ شه، نو هغې کې به یو ګنټه به په یو کمره کې لږ ارام وکړي نو بیا به لاړ شي. نو چې هوټل ته څنګه ورغی، هوټل والا دې تپوس کو نوم دې څه دی؟ نو د خپل زوړ نوم خورشید حسن و، دا نوم یې بیا ځان ته بدل کړی دی، زوړ نوم یې خورشید حسن. نو هغه ته هغې ته یې وی زما خورشید حسن نوم دی او لږ ساعت دپاره یو کمره راله راکړې، په کمره کې یو بوټی خوب کوم ارام، دا جامې به مې موچي شي. نو هغې کې سم لاست مولیان ورپسې ګرځي، خلک خو خواره شو لاړل خپلو کورونو ته، خو چې کم مولیان دي هغې ګرځي ودرېږه، د بسونو اډې ته لاړ شو چې ته بس کې نه راغلی، هلته هم نشته. یاره یو هوټل دی دې غاړه کې ودرېږې، هغې کې ګورو چې ته هغې ته نه ننوتې، چې هوټل ته ورل تپوس به هوټل کې کاو چې د مولانا قاسم نوم سړی خو څوک نشته هغې نه، چې هوټل ته ورل هغه رجسټر یې کته یو نوم پکې راووت خورشید حسن. وی دا څوک دی؟ وی دا دې کمره کې یو بوډا سپینګیری راغلی دی او په دې کمره کې دی. وی شکل یې څنګه دی؟ وی نرۍ غوندې شکل یې د خامتا جامې لاندې لنګ والی دی او مولا غوندې معلومیږي، خو هندوانو. وی ودرېږئ ممکن ده چې همدا وی چې دروازې وټکوله مولانا قاسم صاحب پکې و. حضرت مونږ خو ستا لوی استقبال دپاره ولاړو په ټرین کې، په ریلوې سټیشن کې، او د علاقې ټول علما او عوام الناس او د هندوانو سیکانو سره مقابله و، نو مونږ خپل شان نن خاو چې دا به لوی شان کتاب مونږ بوزو. دا تاسو څنګه راغلی؟ وی دقې خبرې نه مې ځان پټ کړی ځکه هوټل کې کمره کې دی رہی. قاسم دومره لوی سړی نه دی چې تاسو د په لویه مجمع کې د هغه د زندهباد چغې ووهئ. قاسم دومره لوی سړی نه دی چې دومره لوی علما د هغې استقبال ته په لارو کوڅو کې ولاړ.